له هیواد څخه د اشرف غنی او نورو مخکینیو چارواکو وتلو ته د افغانانو سخت غبرګونونه. افغانانو څنګه تند غبرګونونه ښودلی دي؟ ولسمشر غنی څنګه له هیواد څخه تښتېدلی دی؟ نور جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشي. عامو خلکو له هیواد نه د ولسمشر غنی او د مخکینی حکومت د ځینو چارواکو تښتې ته سخت غبرګونونه ښودلی دي. عام خلک وای اشرف غنی مرستیالانو یې د اشرف غنی د ملي امنیت سلاکار حمدالله محیب او د چارو د اداري رئیس فضل محمود فضلي بیا په هیواد کې د پاتې کېدو ویلي وو، خو په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د نظامي ماموریت تر بشپړېدو وړاندې له هیواد نه تښتېدلی دي. په همدې حال کې د رویټرز خبري اژانس کابل کې د روسیې د سفارت په حواله لیکلي چې اشرف غنی په څلورو موټرو او یوه چورلکه کې پیسې له ځان سره وړي دي. اشرف غنی یو وخت ویلی وو امان الله خان راته ګران دی، تاسې ته معلومه ده خو وتښتید او موږ یوازې پرېښودو، زه د تیښتې نه یم. حمدالله محیب هم یو وخت ویلی وو په خیر دی راشي او په زور او په جګړه دی راشي، خو هغوی ته یې په بېغیرتۍ نه پرېږدو. د مخکینی حکومت د دغو چارواکو په خوا کې د عطا محمد نور او مارشال عبدالرشید دوستم په څیر سیاستوالو هم له خلکو د دفاع خبره کړې وه، خو ګڼ ځایونه یې پرته له جګړې طالبانو ته پرېښودل. عطا محمد نور ویلي وو که زموږ مرمۍ خلاصې شي موږ به ونیسي، که نه نو چې وسله راسره وي او ژوندی یم او زموږ کسان راسره وي داسې هیڅ ځواک نشته چې موږ ژوندي ونیسي، شهادت به مو ویاړ وي. مارشال دوستم یو مهال ویلي وو په دې لاره کې که شهید هم شم په ځان ویاړم او د ملت یوازې نه پرېږدم، خو د مخکینی وسلوال پوځ اعلی سرقومندان او سیاستوالو تیښته د خلکو غبرګونونو سره مخ شوې ده. کابل کې یو هټیوال وحیدالله ویلي دوی زموږ وطن داسې پرېښود چې پرښتیا یې ناهیلي کړو. د کابل یو اوسیدونکي خلیل رحمان هم ویلي هغوی د خلکو په وینو لوبه وکړه، که د طالبان هم دغسې وکړي دوی به هم دغسې برخلیک سره مخامخ شي. ځینې هغه کسان چې د جګړې له کبله له ولایتونو کابل ته راغلي وایي د دوی تر رسیدو وړاندې ولسمشر تښتېدلی دی. د تخار یو اوسیدونکي عبدالحی ویلي په هغه بې شرمه ولسمشر دې لعنت وي چې دا بې وزله ملت یې پرېښود او خپله وتښتېده. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پیه لیدلی وي، که مو دا ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.